دلتا حکومت نشت ہے، دلتا ڈی پی او نشت ہے، دلتا ڈی سی او نشت ہے، نو دے بابک صاحب پر دتیو دے مطالبہ کر دا سے چل روان دے بیا دے پہ اسمبلی کے زمنگ لیک محمد خان دے دا پہ سن کے ناشتی دا حسین بابک صاحب نو تتی التا تپوشو کا غرض دا دے خبر اخلاشو الحمدللہ تاسو خبرې مو کوي خبر اخلاصو دا ډېر ډوري ورټه کې شي په دې اړه کمی کېده موږ دا وایو چې دا زمونږ بابک حسین صاحب دا د ضلع بونیر یو ممبر دی ا موږ ضلع بونیر ته ډېر په ښه نظر ګورو دا زمونږ وروڼه دي بیا زمونږ ګاونډیان دي نو موږ خو دا نه غواړو چې موږ داسې الفاظ زمونږ د خولې نه وځي چې هغه زهر چې زموږ دپاره بابک شاک میلاو کړي وو دغسې زهر موږ د خولې نه داسې لغو باشو غلط الفاظ وباشو نو هغو ته تکلیف رسول نه غواړو بیا پاتې شوه بابک صاحب ته موږ دا مطالبه کوو چې بابک صاحب تا چې د ذلت تور غر په لمنه په سپینو جامو دا تور داغ لګول دی انشاءالله د دې د پاکولو ماته ضرورت نشته زمونږ ماضي ښکاره ده ظاهر ده خو بابک صاحب تا چې د ذلت تور غر د نوجوانانو د مشرانو په رقم تور داغ لګول دی هغه هیڅکله نه مټاویږي او تر هغه وخته پورې په دغه زړونو کې هغه تور داغ موجود دی د څو پورې چې دوی قبرونو ته تلی نه یي نو موږ بیا تا ته پر زول افیل کوو درخواست کوو چې دا کم زهرلي مواد چې تا خواره کړي دي په دې نمونه چې بای زما علاقه پرامن ده خو دا ورانکاري یا دهشتګر ما ته د ذلت تور غر د غاډي راوړي ښه نو یي په دې موږ لا افسوس راځي نو موږ به دا وایو چې دا خپله خبره دې واپس واخله دا به ستا دپاره بهتره